السلام عليكم. اي سي جي الكتروكارديوغرام ستوي غورا پرامو في المونيكي خو بده کم اس کم دي چې د کس پسينه باندې درد را لي اي ما وي ما شروع کړ چغه شروع کړ سړي او چت کو نو اسپیټال ته بوزي اوس په اسپیټال ته چې بوزي نو ډاکټرانو پسې بلا شي هغه سي بجلي هغه سي جون کنیکټ کی او الته کې کمپیوټر ته ګوري نو په کمپیوټر باندې داسه قسم نه خيتا ست ښکار ټي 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 راغ سي برخه ته کی او چې کله نیک شي ټي نو وي سړي مړ شو ختم شو دا اصل کې د زړه کې د نن چې څه قسم فرقونه دی هغه ټول ډېر وباسي او د تا ته مطلب چې کم کس په پیږي هغه د دین هغه مسلې راځلې شو ویل شي په زړه کې په کم کم ځای کې څه مسله ده او دقیق ته مونږ وایو ای سی جی الکتروکارډیوګرام دی ته سټډي ته مونږ الکتروکارډیوګرافي وایو د دې په بیسکس باندې ځان پوهه وګوره لومبه خو ته ځان په دې باندې پوهه کړه چې ستا د زړه سلور خاني دي دا خو تاسو ته ما یو 1500 پیرې ویلې دا خو به تاسو یادې صحیح شو ستا د زړه سلور خاني دي داسې د بنني ته مونږ اریکلز کتنې ته مونږ وینټریکلز یا بنني ته ارجیا او کتنې ته مونږ وینټریکلز وایو او ستا د زړه درزيږي صحیح شو د پمکی کې داسې راټول شي بیا خوشي بیا راټول شي بیا خوشي نه د ټول وجود له اینه ورکي خو اوس چې د راټولېږي او خوريږي د دل خو په خپل هم څوک توانایي ورکوي که نه څه انرژي به ورکوي د انرژي په ترو باندې چلیږي انرژي از د ابیلیټي ټو ډو ورک د انرژي نه بغیر خو کار نه کیږي زمونږ په وجود کې چې څومره انرژي مونږ ته ملاویږي دا د بجلی د سیګنل په شکل کې ملاویږي هغه ته مونږ امپلس وایو او هغه ګرځي په نیورانس کې دننه د قشن دته د بجلی سیګنل ملاویږي اوس د د پاره چې کوم نیچرل پیس میکر دی چې په کوم ځای کې دته د بجلی سیګنل ملاویږي کنه نو هغه په دې ځای کې یو نوډ دی صحیح شو د ته مونږ اس ای یا ساينس اټریال نوډ وایو د دې د بجلی پیدا کی اوري کی د دې ته یو نوډ تا کرنٹ راشي هغه ته مونږ اټریال وینټریکولر نوډ وایو او دا هغه نه دی خو هغه فایبرز تر راشي او بیا هغه هیڅ بندل تر راشي او پاغه کی مومنٹ کوي په دې طریقه باندې ټول زړه ته د بجلی سیګنل ملاویږي او د درزي کی بندیږي کولاوي کی بندیږي کولاوي په دې طریقه باندې صحیح شو اوس چې کله د بجلی سیګنل د ته ملاو شي کنه دا په یو خاص ترتیب کې درزيږي دا به ماډل به ترتیب په هر ځای کې درزو مار نه راځي پس څنګه ترتیب کې درزيږي لومبه چې کله د ته راکرنټ ملاو شي دا برني دوه آریکلز نه دي یا آرټریا دا راکنټریکټ ګوره دا ته ترتیب خې زله په دې ترتیب کې درزيږي او موږ دا کته نه دوه خاني دي او دا برني دوه خاني دي دا ټول ستازله شو لومبه دا برني خاني داسې کنټریکټ صحیح شو دې ته موږ آرټریال ډیپولرایزیشن وایو بیا ور پسې د کتنې وینټریکل دا کنټریکټ د ته موږ وینټریکولر ډیپولرایزیشن وایو بیا به دا خوري شي د ته موږ اټریال ریپولرایزیشن وایو او بیا پسې وینټریکل واپس خوري شي د ته موږ وینټریکولر ریپولرایزیشن وایو نو زړه داسې درځيږي ترتیب ته ګوره صحیح شو اوس وته ګوره دا ستا اټریال ډیپولرایزیشن ټکې ته یاد ساته اټریال ډیپولرایزیشن چې کله دا را کنټریکټ کیږي او دا بیا یاد ساته وینټریکولر ډیپولرایزیشن چې کله دا را کنټریکټ کیږي واپس چې خوريږي بیا وته موږ ریپولرایزیشن وایو دا ټول سرکل نه دی یو پر دا بند بیا دا بند بیا دا کولاو بیا دا کولاو ټول یو سایکل پوره یو چکر دا د پوره کې په 0.8 سیکنډ کې او دې ته موږ وایو کارډیاک سایکل صحیح شو نو د یو عام انسان چې صحتمند دی داغه په یو منټ کې 72 پیرې لګبګ خوښه لګبره کته کې دي خو ډیر نه لګ کته مره نو اوریج بار 72 راځي 72 دو او یا پیری په یو منټ کې د 10 ضرورت درځي چې دا صحتمند صحیح انسان دی صحیح شو نو یو چکر په 0.8 سیکنډ کې راځي دا وز د ځان سره یاد ساته اوس چې دا کم کرنٹ په دې ځل کې دا سيږي چې هغه په ترو باندې دا ټول کارډیاک سایکل دا ضرورت پوره کوي نو دا کرنٹ تی مونږ په ستړي کې باندې بار تر وبا شو ځان دي د کمپیوټر په سکرین باندې شو هغه مونږ څنګه وبا شو دا په دې ځای باندې بلاشه پوره یو الکتریک مین تی جوړ کو بلاش د بجلی تارونه پس ور ولګو دغه تارونه ته مونږ سوایو د ته مونږ لیډز وایو لیډز صحیح شو تقریبا 12 لیډز وته لګی 12 په دې کې چې کوم د شپګ دی کنه د ته مونږ چست لیډز وایو چست لیډز دا چې کله ته په دې پیپر کې ګوري پیپر لا تاوي کوم ها بد بد وته مونږ ګوري چې دا دي شی جوړ کړی چست لیډز نه دي د ته V1 نه والی V6 پر دا به وته په پیپر کې لیکلی V1 V2 V3 V4 V5 V6 دا مطلب دی چې دا لیډز دا چست پسینه باندې دوی لګولي د اغینا علاوه بیا چې دی نو درې لیمبلټس دي او درې چې دي اغا اگمنټډ لیډز دي اگمنټډ لیډز دیتا 1 2 3 دا چې لیکل شوی او دې ته لیکلی ای وی ال ای وی ار او ای وی اف پ
په دې ریسټ او په دې انکل ایریا کې د ګیټو په ایریا کې په دې ځین کې دا لګي په لاسونو خو باندې دا لګي اگمنټډ او لیمبلډ صحیح شو او دا په سینې باندې لګي نو پورا هغه مریض ته کوته ګوري د بجلی په تارونو باندې سم وبني د بجلی یو روبوټ ته جوړ کې داسې دی کې دی کې دی دا اوس دغه د بجلی دا سیګنل په ځای باندې رانیسي او چتي او د اقې د بجلی د سیګنل له دې اندازه اخلي چې دا غي نه کوم ویوز جوړیږي چې دا سره په کومه طریقه چلیږي په دې کې په کوم کوم ځای کې مسله ده د ریدم صحیح دی یا صحیح نه دی یا غلط دی صحیح حساب کتاب دی نو هغه سیګنل د دې بجلی د تارونو په ذریعه پلیټس باندې راوځي اوس چې هغه روزي کنه نو هغه د زړه د دړکن تاته دلته د ویوز په شکل شو کوي خو اوس به ویوز څنګه ستړي کې نو دې ستړي د پاره یو خاص پیپر جوړ شوی یو خاص پرچه جوړ شوی هغه دا دی دا هغه پیپر دی صحیح شو نو د دې لپاره به ته ړومبی ځان په دې پیپر باندې هم پوهې دې پیپر کې د ما سې وړو کې دا کتنې خالي ما خالي پرېښي چې تا ته پته دي چې دا یو غټ سکوئر دی صحیح شو خالي پکې داسې اینو او داسې یو لوی پیپر جوړ شوی داسې یو غټه خانۍ دا خانه عمده خانه کې دننه وړې وړې نورې خانۍ دا وړې نورې خانۍ پکې ما بره دادې جوړې کړې صحیح شو اوس یاد ساته دا وړه یو خانه نه ده دا وړه یو خانه ده کوم چې ما دا تا ته ما په مایکروسکوپ باندې را زوم کو چې ګورې وته صحیح شو د د 1 ملي میټر سکوئر ایریا دی د دې مطلب دا شو چې د هایټ هم 1 ملي میټر دی او د د لینت هم 1 ملي میټر دی مطلب لینت ملټیپلایډ بای ویډت نو ویډت او لینت دوه 1 ملي میټر دی په دې باندې 1 ملي میټر په دې باندې 1 ملي میټر اوس ټوټل په دې غټه خانه کې دانه دي 1 2 3 4 5 15 مطلب پورا دا غټه خانه 5 ملي میټر په ایریا کې راځي په دې 5 ملي میټر او په دې 5 ملي میټر صحیح شو د دې نه اوس مونږ اندازې لګو مختلف قسمه ګوره وته په هغې باندې به ته لږ غوږ په قلاره باندې کېده په سړه سینه کېده نو په قلاره قلاره به ته اوس پوه شي صحیح شو اوس د هغې نه بعد نه دی دې کې مونږ د ویو امپلیټیوډ چې وګورو نو دا یو سکوئر نه دا ته 0.1 ملي وولټ امپلیټیوډ شو کوي امپلیټیوډ څه شی دی هغه د ویو زو اکسټریم پوینټ په منځ کې ډیسټنس دی هغه د فزیکس خبرې دي ډېر په ډیټیل کې په هغې کې نه ځو دلته کې چې زمونږ کومه بیسیک خبرې دي هغه وایي صحیح شو 0.1 ملي وولټ د امپلیټیوډ د ټوټل د 0.5 ملي وولټ راځي ټوټل دوا 1 ملي وولټ راځي او د دې موږ غا سټانډرډ کیلیبریشن هم کوو ها اوس دا تا ته پته ولګی دا چې یو کیوب 1 ملي میټر ټوټل 15 کیوب دی ټوټل دا غټ کیوب 5 ملي میټر او په دې باندې 5 ملي میټر دا پیپر په یو خاص سپیډ سره تیریږي او په هغه باندې دا ویوز راځي او پرنٹ کیږي نو اوس هغه سپیډ زیات تری 25 ملي میټر پر سیکنډ په یو سیکنډ کې 25 ملي میټر فاصله پیپر پر کوي او تا ته پته ده چې یو غټ کیو 5 ملي میټر دی نو د دې مطلب دی 5 25 نو په یو سیکنډ کې 15 غټ کیوب ستریږي او په هغه باندې دا ویو ډرا کیږي صحیح شو په پیپر باندې چې پیپر کم بیسیک سی په هغه باندې ته پوه شو اوس چې کوم ویو پر راځي دا غي په بیسیک ځان پوه کا په دې باندې چې کوم ویو راځي په هغه کې بل شي نه تا ته ښکاری یو به کې دا بارنه پی دی ښکاری پی دا کوم چې پی لیر دی کنه د اټریل ډی پولرایزیشن شو کوي تا نه جوړ اټریل ډی پولرایزیشن واپس یې شو اټریل ډی پولرایزیشن دا شو دا چې کوم برنی دوه خانی دي دا چې را کنټریکټ کیږي ته مونږ اټریل ډی پولرایزیشن وایو نو دا د دې لیر نه شو کیږي صحیح شو بیا هغه پس دا کمپلیکس راځي کیو آر اس دا کیو آر اس نه د مونږ تا وینټریکولر ډی پولرایزیشن شو کوي وینټریکولر ډی پولرایزیشن مطلب کتنې خانی چې را کنټریکټ کیږي نو دا اټریل ډی پولرایزیشن دا وینټریکولر ډی پولرایزیشن ورپسې چې کوم ټی دی دا د مونږ ته وینټریکولر ری پولرایزیشن وینټریکل چې واپس کولاویږي هغه شو کوي ته به وسوي چې اریکل کولاویږي هغه پکې کم دی هغه پکې کې وارث کې شاته راځي په دې کې ورزم شو دا جدا خبره ده صحیح شو اوس دا د ځان سیات ساته دا د اریکلز د برنۍ خانو دا پیچ دی راغونډېدل خي او دا کیو آر اس د حقیقتنې خانو راغونډېدل خي او دا ټیچ دې دا کتنې خانو واپس کولاوي دل شو کوي پوره کارډیاک سایکل مونږ دی ویو نه پته لګولې شو اوسو مونږ ته اړ دی پته چې په 0.8 سیکنډ کې دا کارډیاک سایکل پوره کیږي نو مونږ د دې ځینې د دې ټیم په نسبت سره او د دې د لین په نسبت سره د مونږ ټایم هم معلومولې شو لین هم معلومولې شو نو برت له سونه خطت له په ځل کې سونه زور له سونه پکې نشته دا ټول مونږ د دې نه معلومولې شو چې په دې پیپر باندې کړه دا ډراش څنګه لکه زده یو سو مثال درکوم ګوره وته مثال کې تور پر دا ته ډاکټر دی کنه او لاس له دا ای سی جی دره ده نن سبا خو چې څوک ډاکټران هم نه ای سی جی ولا ورشي اسه وته بل څنګه چې ایکس رے ولا ورشي کو څوک پی کنه رڼا ته داسې ګوري ګوري چې څه شي دی پکې داسې پکې دا مکسر خلک ګوري ګور او زړه دې اومه د زړه مونږ ریدم د دې پیپر نه کته شو اوس ریدم څه ته وای ریدم دقه ته وای
ریدم دغه ته وای چې په خاص ترتیب کې دا درځي خاص ترتیب خو تاسو ماوې برنې خاني بیا کتنې خاني بیا برنې خاني خوري نو بیا کتنې خاني خوري دا خاص ترتیب دی چې دا ترتیب ګډوډ شو په ځله کې دی مساله دا رو را دان ډاکټر لرا شو دې ته ریدم وای نو ریدم دوه قسمه کې دی شي چې ریګولر ریدم شو ریګولر خو صحیح دی او کو ایر ریګولر ریدم شو نو بیا دې ځله خراب دی بیا په صحیح طریقې سره نه درځي اوس به د دې څنګه پته لګي نو د دې څخه پته لګي چې دا بیا اوس په دې باندې سم بلا شي راشي دلته اوس یو بلم جوړو مو ورې ها دا اے دا پی بل شو دا کیو بل شو دا آر شو دا ایس شو او دا ټی شو اس مې لګون ته ګوګل کو سره مې پتوجن شکار دا شو پی دا شو کیو دا شو آر دا شو ایس او دا شو ټی اوس دا اوس بلا شي داسې جوړ شوی صحیح ده دا اخري حد پر دې ستې دي ته به سکارو کې چې د یو آر او د بل آر په منځ کې چې کومه فاصله ده کنه دا به میجر کی و به ګورې نه پې کې ته به وسوي چې څنګه به نه کوم پیمانه میمانه بار عالم نه زمار اور ته خو ماشل پیری وي چې دا 1 ملي میټر ده دا ټول 5 ملي میټر ده اوم دې ته ګورې دی کیوب ستا چې د یو آر او د بل آر په منځ کې کیوب سو ناراضي صحیح شو دې ته مونږ وایو آر آر انټرول دغه آر آر انټرول چیک کا لومبنه آر آر انټرول دې چیک کو چې په اغي په منځ کې څومره فاصله ده په اغي پسې چې کوم ار ار انټرول راځي بیا غو چک بیا په اغي پسې ار ار انټرول چې یو سو ار ار انټرول مسلسل دي چې چک کو ټول یو شانتیو نو زړه دې صحیح درځيږي ریګولر ریتم بالکل پرفیکټ دی مطلب په ټول کې کومه فاصله ده د دې دوه په منځ کې سلور کیوب زړه لږ غټ غټ کیوب سلور اسی مثال درکوم په خواني کې سلور بیا هم سلور بیا هم سلور اخو پسې زو د سلور سلور کیوب راځي نو زړه دې صحیح صحیح درځيږي ولوم به برانه خانه بیا خاتنه بیا برانه کولو بیا خاتنه کولو په صحیح طریقې سره ریدم دا ریګولر دی خو کتا ار ار انټرول وکړو او په هغه کې لومبي ار ار انټرول کیو من سلور کیوب جو چې ورپسې دی وکړل جو کیوب جو چې بیا دی ورپسې وکړل شپږ کیوب جو چې بیا دی ورپسې وکړل لس کیوب جو خپل خپل خو خلک دا ارته چې څه کوي نو د دې مطلب دا دی چې ستاد زړه ریدم ترتیب صحیح نه دی سړی به ترتیب شوی دی بیډنګ شوی دی دا کله دا کنټریکټ شي کله دا کنټریکشن جدا ریلیکسي کله شي دا تمخ کې ریلیکس شي ګډ وډ درځي دا غي د وجه د بلډ په فلو کې مسله راځي په ځله کې بیا مسله راځي دې ته مونږ ار ریګولر ریدم وایو په دې ار ریګولر کې ځان د اقسام دی ریګولرلی ار ریګولر او ار ریګولرلی ار ریګولر خو تاسو ما وی چې مونږ په بیسیک باندې خبره کوو ډیر جوور په کې لالا نه جو صحیح ده نو د زړه ترتیب ته په دې طریقه باندې د دې نه معلومه ولې شي د ار ار انټرول نه ها بل مثال درکوم مثال کې تور پر ته د زړه ریټ معلومه چې زړه په سونه مقدار سره درځي په صحیح مقدار سره درځي په غلط مقدار سره درځي نو دا د پرمختې څخه کار وکي چې کوم د ار ار انټرول ته معلوم کو کنه د دې په منځ کې چې کوم نمبر اف کیوبز دي هغه نمبر اف کیوبز به وشماري دا خاني په کې سونه راځي د کومه چې مثال څلور درکو پنځم کې د شي لسم کې د شي دولسم کې د شي چې ار سونه خاني په کې راځي د ار ار په منځ کې چې دا غټي خاني غټي خاني یادوم صحیح شو غبیک کیوبز دا سونه راځي هغه به وشماري چې کله دی وشمار نو بیا وراسي 300 براوالي او په دقیق نمبر باندې نه دی نمبر اف کیوبز دا 300 په تقسیم کې دا دې نه بتا یو خاص جواب راشي صحیح شو اوس چې دا کم جواب راشي نو اومنه جواب تاسو سره راځي بي بي تاسو جواب راځي صحیح شو اوس به دې بي ته وګورئ کدا بي نمبر د 100 نه سی واو د 100 نه سی واو نو بیا دې مریض تا ټریکی کارډیا دا ٹریکی کارڈیا مطلب دا ہے کہ د زړه ډیر زر زر درځي کې ډیر تیز درځي کې لکه څنګه چې سړی منډ وي یا کبډي وي او کې یا بر را خلاص شي کوس شي د هغه سره د زړه ډیر زیات درځېدل شروع کی نو اق شان دي کې تیز درځېدل د په نارمل حالات کې کیږي نو د پزړه کې مسله ده مطلب په یو منټ کې 72 پیری کې دل دی او دغه په 130 او 140 پیری درځي کې د پزړه کې مسله ده دې ته مونږ ټریکی کارډیا وایو کدا نمبر له 100 نه سی واراله او کنه دا نمبر تا وکړو او دا نمبر د 100 نه د 60 نه کم راتلو د 70 نه کم راتلو نو بیا د بریډی کارډیا دا بریډی کارډیا دې ته وایي چې د زړه زور ختم دي په قلاره قلاره باندې دا کده جن خوړی بس درز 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 نو په یو منټ کې 72 پیری په کار دی او دا چرته کې 50 یا 60 پیری په خوارو خوارو درځي کې سم د پاکستان اکونومک سیستم ته جوړ شوی دی صحیح شو دا بیا مونږ بریډی کارډیا وایي نو دا دوانه مسلې دي او کنه د 60 نه سیوا او د 100 نه کم د دې په منځ کې راځي نو بیا سړی هیل دي نو دې ته د سې ته ریټ اف هارت معلومه شي زړه په کم ریټ سره درځي کې هغه ته معلومه ولې شي د دې ای سی جی نه خبل مثال هم دلته درکم د دو اکسس ډیویشن ته معلومه ولې شي اکسس ډیویشن لکه ګوره څنګه لا لا دا دولیټ نه دي
यो लीड वन देखी पलीट्स की पलिम ब्लीट्स की लीड वन दा बरावाली सही शुदा यो खो बदारावाली او بل اي وي اف صحیح شو اوس بل سی کار وکي چې د دې دوانو لیډز نه دې دوانو لیډز باندې چې کوم دا کیو ار اس کمپلیکس راغلی دا بل وګوري په دې کې به د ار د هایټ میر کې دې کیوبز ته وګوري 1 ملي متر 1 ملي متر 1 ملي متر چې دا ار څو ته خطلې نو د دې لنت د دې لمبای به ځان څه ولي کې بیا دا اس سونه را کو شوی دی د دې د لمبای مخکته طرف ته جوړتیا ولي کې نو بیا بل سی کار وکي چې د دې ار نه به دا اس ماینس کې صحیح شو دا به تی منفي کې نو تاسو به جواب بیا په جمع کې راځي یا په منفي کې راځي که آر غټو خو بیا په جمع کې راځي که آر وړو کې او د اس نه بیا په منفي کې راځي ومنه آر سلور کیوبس ختلی دی نو 4 ملي متر د فاصله شوه 4 ملي متر مثال د درکوم او دا اس چې دی دا ښکته چې کوم اس کوز شوی دی دا 2 کیوبس کوز شوی دی د فاصله 2 ملي متر شوه نو 4 ماینس 2 از ایکول ټو 2 راځي خو جمع 2 راځي نو په جمع کې به راځي خو کو اومنه دا ار دو خطلې دي ار دو دي او ماينس اس خطه چې کوم را کو شوی دي دا ار دو خطلې دا اس چې کوم خطه را کو شوی دي دا سلور کیوب خطه را کو شوی دي نو دا چار شو نو د دې نه ماينس دو بیا راځي نو جواب بیا ستاسو سره په پټس کې یا په ماينس کې راځي چې کله ته د ار نه اس ماينس صحیح شو قاری صاحب اوس که تاسو سره چرته کې په دې لیډ کې لیډ 1 کې ماينس او په ای وی اف کې پلس راغی نو تا ته ار ای ڈی دا نیمریز ته ار ای ڈی دا رائټ ایکسس ډیویشن د زړه په خی طرف کې مساله شته د مارو یا غټ شوی دی یا په کې بلا شي نورې مسلې دي هغه بیا ځان یو فارموله دا تین کار ان ویلج دی کو زما ذهن کې اوس خاص نه دی بای کې بلا مسلې کور کیږي ها کچرته کې دا پلس او دی ای وی اف والا ماینس راغی نو دې مطلب دا چې دته لیفت ایکسس ډیویشن دی د سی بیا راولې ها لیفت ایکسس ډیویشن د زړه غس طرف په پړسیدلې او پاغه کې مساله او کنه دوانه ماینس را لل نو لالا غره سړی ختم دی ها اکستریم ایکسس ډیویشن دی اکستریم ایکسس ډیویشن 11 22 ته کال کو سړی ورول را سو سړی او کنه دوانه پلس را لل بیا سړی نارمل دی نو ایکسس ډیویشن د دې موږ د قشنت کې پته لګو چې کله د ار نه موږ اس ماینس کو دلته وګورو چې ماینس راځي که پلس راځي که څنګه راځي په دې طریقه موږ دا پته لګولې شو خو نور هم پکې شي خبره شته لکه کزو ستاتو هم فار ایگزامپل صرف دی پی ته ګوره کنه صرف دی پی ته صرف د پی په اړه خبره وکړه دا پی نه دا پی کدا د 3.5 ملي میټر نه غټو مطلب د دې 3 سکوئرز نه ډېر غټ راتلو نو بیا ته د لیفت آریکل نه دی لیفت آریکل دا پرسیدلې ده د زړه د غس خانې نه دا طرف ته برانې غس خانې دا پرسیدلې ده او کنه دا تا وکړو او د 2 ملي میټر نه کم راتلو زمارو را د دوه خانونو هم کم راتلو بره نه وخته چې وړو کې غونډه پوچس کې غونډه شیز جوړ شوی او سیده تلې وړو کې راغلې نو بیا د رائټ والا آریکل کې مسله ده رائټ والا آریکل کې غټه صرف د پی وی او نم داسي اندازي ډاکټران صاحبان لګولې شي د کښان دې کبه کې ته وګوري نو دا چې کم ستا سره دا کیو ویو دا دا کیو صحیح شو دا کیو کوم وایي دا کیو ویو کو چرته کې د 2 ملي میټر نه دنګ جوړې سیوا جوړې پکته باندې جوړتیا د 2 ملي میټر نه سیوا او دا د 1 ملي میټر نه سیوا کولاو وای دی داسي د 2 ملي میټر نه سیوا جوړ او د 1 ملي میټر نه سیوا کولاو د خولې چنګ کړي د اسمان طرف ته نو دې سړی ته پاتوجنز مساله شته دي د جراثیم مساله وته شته دي دا د دینه ډاکټران صاحبان اندازه لګولې شي د دې په کې دا اس ټي لاين چې کم دی دا لاين اس ټي لاين اس ټي لاين په اړه کې خبرو کوم د دینم خپل اندازې دي دا اس ټي لاين د خپل ځینې برکې دیم چې موږ ته الیویټډ اس ټي لاين وایو دا د خپل ځینې خطه کې دیم چې موږ ته ډیپریسډ یا خطه یا اصل چوتو یا غلاین ته وایو کې الیویټډ دی مریض ته هایپر کلیمیا ده د د په وجود کې پوتاشیم سیوا شوی دی که ډیپریسډ دی ته هایپو کلیمیا ده د د په وجود کې پوتاشیم کم شوی دی که دا اس ټي لاين برو پوتاشیم سیوا دی لیول په وجود کې سیوا دی که اس ټي لاين خطا پوتاشیم کم دی په وجود کې لیول کم او د دې سره اوس د کې ډاکټرانو چې پیری کارډایټس مو ته مطلب داغه پیری کارډیم چې کم سوزش کوي هغه مو سره کېدای شي د څه بلا خبره په دې کې انوالو دي خو عمر ډیټیل کې پکې مونږ نه دا جست تا ما بیسکس خول چې په کومه طریقه باندې ای سی جی وای ستا دا غنه ډاکټران پته څنګه لګي الکترو کارډیوګرام اصل کې دیسه شي جزاکم الله خیر